تښتېدلی امرالله صالح ادعا کوي وایي چې د پنجشیر حصارک کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې. د پخواني ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح ویلي دی چې د مقاومت ډلې په پنجشیر کې طالبانو سره درنه جګړه کړې او د دې ولایت په حصارک سیمه کې یې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اړولې. د په وینا چې د دوی ژوبل اوس هم په 400 بستریز او ایمرجنسي روغتون کې پراته دي. د صالح د دې ادعا په هکله تر اوسه طالبانو څه نه دي ویلي. په ورته وخت کې له پنجشیر څخه سیمه ییزې سرچینې وایي چې طالبانو لومړی د مقاومت ډلې پر یو مرکز برید کړی او بیا وروسته جګړه رامنځته شوې. تښتېدلي امرالله صالح چې د جګړې په درشل یوازې یو ساعت هم په افغانستان کې پاتې نشو، اوس هره ورځ په پردیو اوږو لګیا دي او ګواښونه کوي. هره ورځ د طالبانو د له منځه وړلو او هغوی ته د صدمې رسولو ګواښ کوي. خو رښتیا خبره دا ده چې صالح له هېواده تښتېدلی او که چیرته پټ دی. د هوا په ګرمېدو سره د افغانستان په زیاتو ولایتونو کې د ناامنیدو رامنځته کېدلو ویره موجوده ده. که څه هم د پخوا په پرتله اوس افغانستان له نسبي امن څخه برخمن دی، خو د افغانستان له شمالي او شمېر نورو ولایتونو څخه اندېښنې دا دي چې هلته جګړې زور اخیستی او بریدونه زیات شوي دي. د اوس لپاره همدا د مقاومت ډله او په یو شمېر ولایتونو کې د داعش وسلوالو شتون لوی ګواښونه دي، خو طالبان ډاډ ورکوي چې دا ګواښونه به له منځه وړي. دوستانو، زموږ د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.